Hello and welcome back, my dear students, to your English class. I wish you be fine and healthy. Today we are going to study a new lesson, so let's start with the name of Allah, who is the most merciful, the most compassionate, and the most almighty. Today we are going to study the third lesson of Unit 13, and this lesson is in your Grade 9 English book, page 139 to 140. So open your books, turn to page 139. Let's start and finish the third lesson of this grade and this unit. ګرانو زده کوونکو د نن ورځې لوست تاسو ټول ته ښه راغلاست وایم. هیله مند یم چې ښه واوسئ. د نن ورځې لوست مې یو نوی لوست دی، نو راځئ چې د سکتن طلا په سپیڅلي نامه باندې دغه لوست هم پیل کړو. دا لوست ستاسو د دیارلسم څپرکي دریم لوست دی او ستاسو د نهم ټولګي د انګلیسي د مضمون 139 نه تر 140 پاڼو کې دی. تاسو مې کتابونه راخلاص کړئ، 139 پاڼه راواړوئ. راځئ چې دریم لوست پیل کړو، پای ته یې ورسوو. But before to start our today's lecture, it will be very good to have a short look to the previous lecture, which was Unit 13, Lesson 2. There we have said about two sections: vocabulary, reading, and at the end you had a homework. So I wish you did your homework. ګرانو زده کوونکو، تېر لوست هم غوره ده چې وکتنه وکړو. تېر لوست مو د دیارلسم څپرکي دوهم لوست و. په هغه لوست کې هلته موږ دوه برخې درلودلې د لوستلو لپاره. vocabulary مو درلوده چې د لغاتو برخه وه، reading مو درلوده چې د لوستلو برخه وه، او په پای کې مو کورنۍ دنده درلودله. هیله مند یم چې هغه مو هم ترسره کړې وي. زموږ د ملاتړ لپاره د بیګم اکاډمیک چینل له ځان سره سبسکرایب کړئ، بیا د شرنګنۍ تڼۍ کېکاږئ ترڅو زموږ ټولو درسي ویډیوګانو ته لاسرسی ولرئ او له هغو څخه برخمن شئ. So now let's start our today's lecture. Our today's lecture is Unit 13, Lesson 3, and here we have three sections to study about them: conversation, grammar, writing, and homework. د نن ورځې لوست په پیل کې ګرانو زده کوونکو چې د دیارلسم څپرکي دریم لوست دی او دلته موږ درې برخې د لوستلو لپاره لرو. کنورسیشن لرو، خبرې اترې، ګرامر د پښویې برخه لرو، رایټینګ د لیکلو برخه هم لرو، او په پای کې تاسو کورنۍ دنده هم لرئ. کورنۍ دنده مو ډېره مهمه ده، باید تاسو ترسره کړئ. So let's start the first section of our today's lecture, which is conversation. نو راځئ چې د نن ورځې لوست لومړنۍ برخه پیل کړو، کوم چې conversation دی. Here we are going to start this conversation section by part A. At part A, pair work. Practice the following conversation with your partner. ګرانو زده کوونکو، دلته موږ د conversation برخه د A له برخې یا د A په برخه باندې پیلوو چې دلته راغلی pair work، جوړی کار، او بیا یې تاسو ویلي چې practice the following conversation with your partner. لاندنۍ محاوره له خپل ملګري سره تمرین کړئ. دلته دغه محاوره هم د دوو کسانو ترمنځ ترسره شوې، father او principal. father پلار ته وایي، principal هم مدیر ته. پلار تللی مکتب ته، هر هغه پوښتنې چې کوي نو هغه یې وایي راځئ چې زه تاسو دغه محاوره first I'm going to read this conversation and I'm going to translate this conversation too, so you should listen carefully to learn all from this conversation and a lot from this conversation. ګرانو زده کوونکو، دا conversation زه تاسو ته لولم، ژباړم یې هم، تاسو هم ښه په غور سره غوږ ونیسئ چې هم ډېر څه زده کړئ له دغه محاورې څخه. father اوله کې پیلوي conversation وایي I hate to tell you but the food and the canteen is unhealthy. وایي زه نفرت لرم چې دغه وایم، خو په کانتین کې خواړه صحیح نه دي. بیا پرنسپل یا مدیر څه شی ورته وایي چې I am so sorry to hear that, but we sell freshly made beef burgers and a variety of juices. وایي زه بخښنه غواړم چې دا خبره تا ماته وکړه، زه بخښنه غواړم د دې لپاره، مګر موږ وایي تازه د غوښې نه جوړ شوی برګر او مختلف ډولونه د جوسونو خرڅوو. بیا پلار بیرته ورته وایي، حتما د زده کوونکي پلار دی، دی وایي چې yes but the beef burger have a lot of problems.
وای سمه ده هو خو د غوښې دغه برګر چې د ډېرې ستونزې لري. They cook its chips in unhealthy oil and also they don't wash its vegetables clean. وای دوی دغه چپس چې دی په غیر صحي غوړیو کې او په همدې ډول باندې وای دوی هغه سبزیجات هم چې دوی هغه سابه چې دوی استعمالوي هغه هم نه پاکوي، پاک نه مینځي. The juice is not fresh او دغه جوس هم چې ته په اړه یې غږېږي وای دا هم چې دی دومره تازه نه دی. is not fresh، تازه نه دی. The canteen also sells bologna which are full of oil. وای کانتین چې دی په همدې ډول بولاني هم خرڅوي، هغه بولاني چې له غوړیو نه ډک دی. بیا پرنسپل یا مدیر وایي چې you are right، ته سم وایي. We will write to the responsible persons of canteen and ask them to make changes. وای ته ښه وایې خو موږ به وای د کانتین مسؤل شخص ته ولیکو او له دوی نه به د بدلونونو په اړه وپوښتو او وبغواړو چې د بدلونونه راوړي. If you have any other suggestions tell me please. وای که ته کوم وړاندیز هم لرې په مهربانۍ سره یې ماته ووایه. بیا فادر وایي چې you can ask them to use brown bread for the beef burgers and get fresh juice and low fat yogurt. وای تاسو کولی شئ چې له دوی څخه پلار وایي له دوی څخه وغواړئ چې د غوښې برګر لپاره قهوه‌يي رنګه ډوډۍ چې سناسر ډیره پخه شوې وي وکاروي او تازه جوس او ټیټ غوړ مستې هم دا خرڅ کړي. نو دا شان وای راوړي تازه جوس او کم غوړ لرونکي مستې. په دوام سره بیا پرنسپل په آخره کې وایي چې we will try موږ به هڅه وکړو. I hope this will change the students eating habits. وای زه هیلهمند یم او امید لرم چې دغه تغییرات او بدلون هم چې موږ راولو د زده کوونکو په خوراکي عادتونو کې بدلون راوړي. So dear students, this was part A of your conversation section. At part B here is the questions. The question is, when is it important to complain? When is complaining a must? وای آیا کله د شکایت کول هم مهمه دي؟ یو پوښتنه ده. بله پوښتنه ده چې کله یو شکایت کول ضروري و اړین دي. دا دواړه پوښتنه په اړه تاسو پوښتنه فکر وکړئ او پوښتنو ته یې ځوابونه پیدا کړئ. د ګرامر برخه ته هم راځو. The first of grammar section here we have a table. The title of this table here we have 3 rows, columns. So the first column belongs to complaint. The second one is apology, excuse. دلته د ګرامر برخه ګرانو زده کوونکو موږ یو جدول لرو په سر کې. جدول عنوان هم دی complaint. complaint چې دی شکایتونه، apology بخنه، excuse هم بهانه. مثلا I had to tell you but the food in the canteen is unhealthy. و زه نفرت لرم چې تاسو ته وایم مګرم د کانتین د غذا یا د ډوډۍ چې ده غیر صحي ده. که مثلا apology بخنه تاسو غواړئ نو وایئ به چې I am sorry. زه بخنه غواړم to hear that چې دا مې واورېدل د دې لپاره بخنه غواړم. که بهانه غواړئ جوړوئ but our hamburger are freshly made. مګر هم زموږ همبرګر یا دغه برګر ډول چې دی دا وایي تازه جوړ شوی دی. دا یو بهانه ده. It may have flown in او په همدې ډول باندې بله جمله ده چې excuse me but there is a fly in the kitchen. وایي بخښنه غواړم خو په آشپزخانه یا پخلنځي کې هلته یو مچ ده. I am sorry to hear that. وایي زه بخښنه غواړم. اول apology دی بیا excuse. بخښنه غواړم چې دا اورم. It may have flown in. وایي دا ممکن راغورځېدلی وي پکې. نو په همدې ډول باندې نورې جملې هم دي. I am sorry to bother you but your juice are too sweet. بخښنه غواړم چې تاسو مزاحمت کوم، ستاسو جوس ډېر خوږ دی. نو apology، sorry، بیا excuse که چېرې بهانه جوړوي. Most of our customers like them sweet. زموږ ډېر مشتریان دا خوښوي چې ډېر خوږ اوسي. The last sentence is I am afraid you have broken my plate. وایي زه وډر شوم تا زما پلیټ یا قاب مات که.
apology دا I'm awfully sorry زه ډېره بخښنه غواړم. It slipped دا وښویېده وغورځېده. ښه ارون جانه پوښتنه کوي مهرباني. سلپت څه معنا لري؟ He asked me what is the meaning of slipped. Slipped چې دی د درنو زده کوونکو ښویېدلو ته وایي یو شی څه ښویېږي. تښتېدلو ته هم وایي غلطي کولو ته هم وایي. So now let's go forward to the A part of your grammar section. Here match the complaints with the suitable excuses. وایي دا شکایتونه له مناسبو بهانو سره مچ کې یا ورته والی ورلرئ. زه تاسو ته زر زر لولم او تاسو هم بیا مچ تاسو کوئ. آیلی فرایز چې دی هماغه غوړ کچالو هغه غوړ کې چې سره کړل شوي وي. It didn't have time to heat it. وایي وخت نه درلود چې ګرمې کړمه. Overcooked rice ډېر پوخ شوی یا هم سوځېدلی وریژې. I forgot to turn off the stove. دا مستقیما دومه له بي سره تړاو لري مچ خوري. Cold soup. The order must have been mixed up. نو cold soup لپاره A ځواب دی. په همدې ډول باندې well done steak ښه جوړ شوی هماغه سیخ کباب. بیا I didn't see it ما ونه لیده. slip juice د جوس ورزیدل یا ښویېدل په همدې ډول باندې maybe the oil was not hot enough. اوله کې چې دی ګرانو زده کوونکو apologies دی. دومه کې چې دی excuses دی. بي برخې ته راځو ګرانو زده کوونکو in pairs. Take turns making the above complaints but give your own excuses. Use the proper expression. تاسو ته ویلي چې نوبت ورکوئ وار ورکوئ او د دې لپاره چې تاسو بهانې جوړې کړئ شکایت وکړئ بیا وایئ give your own excuses مګر هم تاسو به خپلې بهانې هلته وړاندې کوئ. use the proper expressions هغه مشخص او خاص اصلاحات هم تاسو وکاروئ. we will start from part A. Here is a recipe for making pancake. دلته د پنکیک د جوړولو یو کړنلاره ده. فرست نمبر کې چې تاسو ته ویلي چې نمبر د steps for making pancakes وایي نمرې ورکوي د پنکیک د جوړولو دغه ګامونو ته. کوم یو ګام اول راځي کوم دوم کوم دریم. مثلا 1.5 cups of flour د یوه نیمه پیاله اوړه. 1.25 cups of low fat milk یو څلورم پیاله غوړه کم غوړه شوده. 1/4 teaspoons of salt د چای خوړلو د کاشوغې یو څلورمه مالګه. یو څلورم مالګه د چای خوړلو د کاشوغې دا پکارېږي. 2 eggs 2 هګۍ. 200 gram strawberry sliced او 200 ګرامه هم ټوټه شوي ځمکني توت. 4 teaspoons of baking powder. 3 tablespoons of vegetable oil. 3 سمڅۍ د سبو غوړ یا هم د سبزیجاتو غوړ. So now let's go forward to the methods. کړنلار ته راځو. Here we have an activity. 2 the number 2 complete the sentences with suitable sequence adverbs first then next after that finally. ګرانو زده کوونکو دلته میتود یا کړنلاره لولو. دومه شمېره ده. دومه شمېره کې تاسو ته ویلي چې بشپړې کړئ دغه جملې په مناسبو هماغه ترتیبي قیدونو باندې. مثلا فرست د لومړی دن بیا next راتلونکی after that وروسته له هغه finally په پای کې. مثلا turn the pancakes onto a plate دا کله ده اول د دوم د فرست د چی ده تاسو دغه کې استعمال کړئ. So this was our today's lecture. I wish you learned a lot from our today's lecture. At the end you have a homework. Actually the B part of your writing section is your homework. Here at part B complete the web for cooking your favorite dish. وای دغه ویب دغه جال چې دی تاسو بشپړې کړئ د خپلې په زړه پورې ډوډۍ یا خوراک یا طعام لپاره. name of the dish تاسو به یې نوم لیکئ. ingredients چې دي عناصر یا اجزای کومې دي. preparation آمادګیانې ورته نیول کیږي. cooking هم څه شی پخوئ تاسو. نو دا کورنۍ دنده تاسو حل کړئ. تربیه تاسو په لوی او بخښونکي څښتن ته لاس سپارم. د خدای په امان. د بل درس له پیل وړاندې لنډه دمه اخلو.